Bismillahirrahmanirrahim. Matrices exercise 1.4 continue there. Paiki ba munda question number 11 چې کوم دی کې addition او transpose of a matrix topic دوان discuss شوی دی او دا ول required دی. نو راځي لاول دا transpose of a matrix already مخکې ما discuss کړو. راځي چې وسی بیا وګورو یو ځل. Transpose of a matrix. A matrix obtained by interchanging all rows and columns with each other is called transpose of a matrix. هغه matrix چې زمونږ حاصل شي د څه نه بعد کله چې موږ د هغه matrix ټول rows او column د یو بل سره کو interchange کو لکه column د rows ځای ته لاړ شي او rows د column ځای ته لاړ شي. نو چې دې ته بیا موږ څه وایو transpose of a matrix به ورته وایو. لکه دې example ته وګورئ. د مثال کې زموږ سره A matrix دی 1 2 پکې رو ده 3 4 پکې رو ده بیا پکې 1 2 دا کالم دی 2 4 پکې بل کالم دی. چې کله موږ دا transpose واخلو لول به څه وکړو چې A raised to the power T چې transpose د T دی په ولیکو کنه د A د پاسه بس مطلب دا چې د لمن transpose واغستو. دا 1 2 دا رو ده دا به څه ته کنورټ شي کالم ته 3 4 دا رو ده دا موږ څه ته کنورټ شي کالم ته به کنورټ شي. وتا سو ګورئ منګه دا ویلیو چې transpose of matrix څه ته وایي چې د هغه کې کله لمون transpose واخلو نو روز به څه ته کنورټ شي کالم ته. ګوره 1 2 زموږ سره رو هغه څه ته کنورټ شي کالم ته کنورټ شي او کالمز به روز ته کنورټ شي. نو 1 3 زموږ سره کالم وکنو ګوره د رو جوړه شو ټیک شو. ګوره دا رو چې دا دینه کالم جوړ شو بیا دې رو نه هم کالم جوړ شو بیا د دې کالم ته ګوري 1 3 ته د 1 3 نه زموږ سره رو جوړه شوله او د 2 4 نه زموږ سره دا رو جوړه شوله. تاسو دې ته موږ څه وایو transpose of a matrix. خو اوس راځي کوېسچن سایډ ته. کوېسچن 11 دی دې کې دا وایي چې let A matrix راکړی دا دی او B matrix راکړی -3 4 2 then prove that A plus B whole transpose is equals to A transpose plus B transpose. دا پروف کول دي هغه چې دا یو بل برابر دي. موږ به دا اوس څه کو پروف کوو به چې A plus B whole transpose موږ سره د A transpose plus B transpose برابر دي. نو لول به لیفت هند سایډ راواله لیفت هند سایډ چې راواله دا ولیکو چې لیفت هند سایډ ٹھیک شو. دا موږ ولیکو A plus B whole raised to the power T ٹھیک شو. A plus B whole transpose دا چپ سایډ دی کنه بدی کې بس لول کم سایډ کو سبب بدی کې لول کو لول بدی کې ایډیشن کو A plus B بلاول وک. A زمو سره کم میټرکس دی دا د راکړه 3 2 1 3 2 1 بولی کو بیا پکې په مینس کې ایډیشن دی بل بیا کم میټرکس دی B میټرکس دی -3 4 او 2 ٹھیک شو. د A میټرکس لپاره دا ویلیو را لکه چې دا راکړی دا د B matrix لپاره دا ویلیو را لکه چې دا موږ نه راکړی دا. اوس به کرسپونډینګ الیمنٹ د کرسپونډینګ سره اډ کیږي لکه -3 به د 3 به د -3 سره اولنې د ورانی سره دویم د دویم سره دریم د دریم سره لکه چې 2 به د سیکنډ سره 1 به د تھرد سره د سره به 8 شي. صحیح شو. د څه به شي چې A plus B is equals to دلته ګوره د ساين ته به ګوره ډیر په غور څخه plus into minus minus نو -3 بشي نو 3 -3 رااله بیا plus into plus 4 plus into plus plus نو plus 4 برازي نو 2 plus 4 بشي بیا plus into plus plus نو 2 بشي plus 2 نو 1 plus 2 ولیکو ٹھیک شو. A plus B is equals to 3 نه 3 لاړ شي 0 پاتې شي د 2 plus 4 نه راشي 6 د 1 plus 2 نه بچ راشي زموږ سره 3. ها اوس وګورئ بدی کې ولا څه غستره transpose ولا غسته A plus B whole transpose نن د ولیکي چې now take transpose of A plus B. A plus B دا میټرکس را لکه د لبوس موږ څه ولو transpose به واخلو کم چې دلته زموږ سره په کار دی ٹھیک شو. دې تاسو کله والے transpose A plus B whole transpose بشي ولته دا اوس رو ده کنه تاسو ته ما ویلي چې په
ट्रांसपोज کې موږ څه کوو روز به کالم ته کنورټ کیږي او کالم به روز ته اوس دلته تاسو دا رو دا به کالم ته کنورټ شي چې کله موږ دلته دا ترانسپوز واغلو 0 6 او 3 دلته به څه ورکوي دا زموږ سره څه شي اکویشن نمبر فرست بشي ٹھیک شوه لکه لیفټ هینډ سایډ یې وشو بیا اوس رایټ هینډ سایډ به راوالی رایټ هینډ سایډ هغه زموږ سره څه برابر دی د A transpose plus B transpose په غور سره دې ته ګورئ ښه اوس به داسې وکړو چې موږ ته دا پته ده is A is equals to A matrix موږ سره څه برابر دی د 3 2 او 1 برابر دی موږ به څه وکړو اوس به هلته زموږ څه په کار په دې کې څه دی AT په کار دی که نه د AT په کار موږ څه وکړو ټیک ټرانسپوز آف A اله به څه والو ټرانسپوز به والو چې اله ټرانسپوز والو دا به داسې شي چې A ټرانسپوز دا اوس رو ده که نه دا به کالم ته کنورټ شي 3 2 1 بیا اوس د بی پارټ ولته بی دی د پاسه ټي دی د دې نمبر شو ایز به ولیکئ چې ایز بی از ایکولز ټو د څه برابر دی د -3 4 2 -3 4 2 دلته به اوس څه وکړئ ټیک ټرانسپوز ځکه چې په دې کې د بی د پاسه هم ټرانسپوز دی نو ټیک ټرانسپوز آف بی بی د به څه والی ټرانسپوز واخلئ دا رو ده که نه چې ټرانسپوز والا والی څه به شي داسې به شي چې د هغې نه به د دې رو نه به څه جوړ شي کالم به دې جوړ شي -3 4 2 دا راغلی اوس به موږ څه کوو د دې نه بعد ورته په غور سره ګورئ ناو ایډ AT او BT یا داسې هم شي لیکلی چې ناو AT plus BT is equals to AT د څه برابر دی دا دی 3 2 1 د AT په ځای 3 2 1 ولیکئ 3 2 1 پلس د B په ځای څه ولیکئ دا میټرکس راغلی BT نو -3 4 2 ٹھیک شوه بیا به دې ساین ته خیال کوئ ډېر په غور سره چې AT plus BT is equals to 3 2 1 ها پلس انټو ماینس ماینس نو دا به -3 شي ګورئ کرسپانډینګ الیمنټ به د کرسپانډینګ نه څه کېږي د دې سره به ایډ کېږي ښه بیا پلس انټو پلس پلس نو +4 شو نو 2 + 4 به شي بیا 1 پلس انټو پلس پلس نو 1 + 2 شو ٹھیک شوه دلته ګورئ اوس AT plus B raised to the power T is equals to 3 نه چې 3 لاړ شي څه به پاتې شي 0 2 + 4 نه به څه راشي 6 د 1 + 2 نه به څه راشي 3 راشي دا زموږ سره څه شو اکویشن نمبر 2 اوس تاسو په غور سره وګورئ اکویشن نمبر 2 څه دی 0 6 3 دی او 1 زموږ سره څه دی دلته وګورئ 0 6 3 دی نو د دې نه معلومه ده شوله So from equation one and 2 it is proved that A plus B whole transpose is equals to A transpose plus B transpose نو د 1 او د 2 نه موږ ته دا معلومه شوله چې A plus B whole transpose is equal to A transpose plus B transpose نو مطلب دا زموږ سره ویریفای شو دا صحیح خبره وه دوی چې دا کوم کوېسچن ورکړی چې تاسو دا پروف کوئ نو موږ ته پته ولګېدله د دې نه ګورئ ضرور ته بیا وګورئ A plus B whole transpose زموږ سره څه راغلی 0 6 3 راغلی او دې ته وګورئ A transpose plus B transpose زموږ سره څه راغلی 0 6 او 3 راغلی نو د دې نه موږ ته معلومه شوه د 1 او د 2 نه دا دواړه سایډونه زموږ سره څه دي برابر راغله صحیح شوه
ویریفائی شو یا پروف شوله. اوس دې پارټ ته وګورئ، دې پارټ ته وګورئ په غور سره. دا دې چې دا کوم دویم پارټ دی دا سبټریکشن وال، دا ستاسو سره هوم ورک دی. خامخا به لازمي سالو کوي چې پریکټس پې وکړئ چې ته ښه زبردسته یاد شي. دا هم سیم ټو سیم هغسې دی، خو په دې کې دا میټرکس چې دی په هغې کې صرف لکه 1/3 و او په دې کې 2/3 دی، 2/2 دی. لکه د هغې اډر 1/3 و او یو پکې رو وه، 3 پکې کالم وي، او په دې کې څه چل دی 2 پکې روګان دي، 2 پکې کالمز دي. سیم ټو سیم به څه وکړي چې لیفټ هینډ سایډ زموږ څه شی دی سی پلس ډي ریس ټو پاور ټي دی. په دې کې ولا سی پلس ډي معلومو، سی پلس ډي به ولیکو. سی میټرکس څه شی دی وګورئ 7 - 3 2 - 1 -1 او بیا څه دی پلس 1 1 2 2 دا د ډي ویلیو ده. ټیک شوه، دواړه به سره ایډ کوي سی پلس ډي. ښه پلس انټو ماینس پلس انټو پلس پلس نو 7 + 1 کرسپونډ دا به دې سره جمع کوي، دا به دې سره وکړي اینډ سو اون داسې به ځي -3 + 1 2 + 2 او -1 + 2 به وکړي. ټیک شوه، نو سی پلس ډي از ایکولز ټو 7 + 1 نه به څه راشي 8 -3 نه 1 دی در سره مطلب 1 روپۍ در سره 3 در باندې قرض دي چې یو ته ورکړي بیا باندې سره 2 قرض بر باندې پاتې شي، نو -2 شو او 2 + 2 نه څه راځي 4 -1 + 2 نه به څه راشي 1. ټیک شوه، اوس دلته تاسو خیال وکړئ سی پلس ډي د پاسه څه شی دی ټرانسپوز دی. تاسو به څه وکړئ ناو ټیک transpose on take transpose of C plus D. C plus D बच्चा वाले transpose बवाले नो च बशी C plus D transpose बवाला वाले transpose के मंग से वो लगा दा रो चिरा देना बा कॉलम जोड़ेगी तो देरो नमम कॉलम जोड़ेगी और कॉलम नंबर रो जोड़ेगी अधिक कॉलम से जोड़ेगी रो जोड़ेगी दी तमंग अच्छा वो transpose of matrix वो गोदा बदसी शिवस 8 او -2 شو ګوره دا رو ودلته کنه وګوره 8 - 2 دلته رو و په دې کې ته جوړ کالم ته جوړ شو کې جوړ نه شو وزه دا رو دا دینه به څه جوړ شي کالم جوړ شي نو 4 او 1 بشي. دا زموږ څه دی له ایکویشن 1 ورکړي. ټیک شو، بیا به رائټ هاند سایډ راواله. رائټ هاند سایډ چې دی زموږ سره څه برابر دی د سی ټي پلس ډي ریس ټو پاور ټي لکه سی ټرانسپوز او ډي ټرانسپوز. اوس ګورئ دلته نو به تاسو داسې وکړئ چې ایز سی زموږ سره څه برابر دی سی از ایکولز ټو 7 - 3 2 - 1. ټیک شوه، او ډي به څه وکړئ ټیک ټرانسپوز اف سی. سی د به څه ټرانسپوز واخلئ چې په دې ایکویشن کې تاسو خو په دې رائټ هاند سایډ کې زموږ سره د سی د پاسه څه ټرانسپوز دی چې ټرانسپوز ولا والی سی ریس ټو پاور ټي ټرانسپوز شو دا دارو به کالم ته کنورټ شي 7 - 3 او دارو به هم څه ته کنورټ شي کالم ته کنورټ شي نو 2 - 1 شو. ټیک شو، یو ته بل نمبر دی ډي دی نو ایز ډي از ایکولز ټو ډي زموږ سره څه برابر دی 1 1 2 2 1 1 2 2 डबल 1 डबल 2 रेस्क्यू नंबर देखा दته اوس ګورئ دلته بچوالی دله به اوس څه وکړئ ټیک ټرانسپوز. ځکه به ولا ټرانسپوز اخلئ زموږ څه په دې رائټ هاند سایډ کې په کار دی دې ته وګوره ډي د پاسه ټي دی دا پکې په کار دی نو الله چې سی ټي به وکړئ ډي ټي به وکړئ بیا به دواړه ایډ کړئ نو تاسو به څه شی راشي رائټ هاند سایډ راشي اف ډي دا به څه شي ډي ټي و دا 1 1 چې دی که دا رو ده دا به کالم ته کنورټ شي 1 1 دلته دا 2 2 رو ده دا به څه ته کنورټ شي کالم ته به کنورټ شي. ښه و تاسو وګورئ ناو اوس به څه وکړو ګوره سی ټي معلوم شو دی د رائټ هاند سایډ دپاره زموږ سره یو سی ټي په کار سی ټي دا معلوم شو او بله څه په کار ډي ټي دا معلوم شو او بیا یې څه ویلي چې دواړه به ایډ کړي نو ناو سی ټي
plus d raised to the power t is equal to the ct value به ولګوئ. د ct value څه راځي موږ سره 7 2 minus 3 minus 1 ده plus d value څه dt value څه ده 1 2 1 2 وردا ما دیز نه ولګول ct value دا ده دلته رااله dt value څه ده دا دلته رااله اوس دا دونه څه وکي اډ کوي corresponding element با د corresponding سره جمع کی نو 7 او 1 نه بعد 7 plus 1 به ولیکي او 2 plus 2 به ولیکي لکه دا 2 دی 2 سره به minus 3 دی plus 1 سره نو minus 3 plus 1 بیا minus 1 به دی 2 سره وکي نو minus 1 plus 2 ها اوس دا ګوري مزید ct plus dt is equals to 7 plus 1 نه راځي 8 2 plus 2 نه راځي 4 minus 3 او plus 1 نه راځي minus 2 minus 1 او plus 1 plus 2 نه راځي plus 1 راځي دا موږ سره څه شو equation number 2 شو. اوس دلته ګورئ په غور سره equation number 1 ته وګورئ 8 لکه c plus d raised to the power t زموږ سره څه برابر دی 8 4 minus 2 او 1 برابر دی او د بل ته ګورئ اوس 8 4 minus 2 او 1 دوانه برابر را لکرانه له left hand side right hand side برابر شو کنه نو تاسو به دلته ولیکئ so from equation 1 and 2 it is proved that c plus d raised to the power t is equals to ct plus dt. دې سره تاسو دا بل پاټه مو شو دا تاسو څه هره دا پارټي هوم ورک دی تاسو ښه آی هوپ چې بده بخښه پوي شي وي مهرباني وکړئ پریکټیس وکوئ ښه او ان شاء الله په نیکسټ ویډیو کې به کوېسچن نمبر 12 سالو کوو ښه